بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه دوستانو، هرکلی درته وایم. نن موږ تاسو په مایکروټیک راوټر کې په دې باندې کار کوو چې څنګه کولی شو یو څخه زیات DHCP سرور جوړ کړو. دا ولې جوړو؟ ګټه یې څه ده؟ ګورئ، موږ تاسو سره کې په اداره کې زیاتې برخې، مثال موږ سره ګیسټ نیټورک وي، آفیس نیټورک وي، لیب برخه وي، د دې په خوا کې د کمرو برخه وي. هغه ته هم اړتیا د دې لیدل کېږي چې موږ باید کنیکشن ورکړو. نو که دا موږ ټول په یو IP رینج کې راولو، نو زموږ د ادارې د شبکې امنیت، کنټرول او مدیریت دا ټول تر سوال لاندې راځي، ځکه هغه کار مسلکي نه وي، پروفیشنل نه وي. د دې لپاره چې کار مو په ښه ډول ترسره کړی وي، زموږ شبکه د امنیت او کنټرول له نګاه خودکفا وي، ترڅنګ د مدیریت چارې بهتره وي او د دې په خوا کې باثباته وي، کار مو مسلکي وي. موږ څه کوو؟ ملټیپل DHCP سرور رامنځته کوو، ډېر DHCP سرور یې جوړوو د ضرورت په اساس باندې. څنګه یې جوړوو؟ راځم دلته لومړی موږ مایکروټیک ته راځو، مایکروټیک کې IP برخې ته، په IP کې ادرسز ته راځو. سیده دلته زه یو نوی ادرس ورکوم، چاته یې ورکوم؟ راځم بریج برخې ته، ما سره پورټونه دي. کولی شو یو VLAN ته موږ تاسو چې وکړو DHCP سرور جوړ کړو، یو بریج ته یې جوړ کړو، یا یو پورټ ته. سیده مثال ما سره دلته څو پورټونه په لن بریج کې دي او ایترنیټ پور او ایترنیټي دا ما سره په بریج 2 کې دي. زه غواړم بریج 2 ته چې دا دې ته یو DHCP سرور جوړ کړم. راځم په ادرس IP برخه کې، په IP کې ادرس برخه کې دلته چې کوم ادرس ورته مشخص کوم، ډاټ مثال 7.1 سپریټ ماسک. راځم پورټ کوم، د موږ سره بریج 2 ده او د دې په خوا کې دا کاپلای کوم نیټورک ما سره خپله راغلی، دا اوکې کوم. ما سره ادرس کریټ څه. اوس راځم زه یو پل جوړوم. سیده پل جوړولو لپاره IP ته راځو، پل باندې کلیک کوو، دلته موږ یو نوی پل جوړوو، پل ته نوم ورکوو مثال پل 7. دې په خوا کې رینج ورته ټاکو 192.168.7.لسونه تر ماینس 192.168.7 تر 50 پورې. سیده یعنی کله دې بریج سره د پورټونو سره تر دې پورې کوم کلاینټ وصل کېږي، هغه د دې رینج 10 څخه تر 50 پورې چې کېږي ادرس یې ورته اساین کېږي. راځم دا اوکې کوم، دې څخه وځم. اوس موږ راځو DHCP ته، IP ته راځو، په IP کې موږ DHCP سرور ته راځو. دلته موږ څه کوو؟ موږ سره یو DHCP جوړ ده، یو بل DHCP جوړوو، په اډ باندې کلیک کوو، پلس علامه باندې. دلته راځم ادرسونه موږ الریډي جوړ کړو، پل مو جوړ کړو. اوس راځو DHCP سرور ته، نوی کریټ کوو، نوم ورکوم مثال DHCP 2. سیده انټرفیس ورته ټاکم. په انټرفیس کې زه څه کوم؟ د بریج ورته انتخابوم، پورټ، او د دې په خوا کې راځم دلته لیست ټایم ورته ټاکم، مثال 10 دقیقې یا 11 دقیقې. سیده څومره وخت تاسو ورته ټاکئ، 10 دقیقې وي. د شبکې جوړښت پورې اړه لري دا، او د دې په خوا کې څومره کسان چې تاسو له همدې بریج یا پورټونو سره وصل کېږي، هغوی پورې اړه لري. لیست ټایم څه شی ده؟ لیست ټایم موږ سره هغه وخت ده چې DHCP سرور نورو کلاینټس ته IP ادرس د موقتي مودې لپاره ورکوي، یعنې دا IP د تل لپاره نه وي، بلکې یوازې د ټاکلي وخت لپاره وي، او وروسته له همغه وخت څخه باید چې سي رینیو سي. نو دغه ټایم دغه کار کوي. تر څنګ یې راځو، پل موږ جوړ کړی و چې کوم پل و؟ پل 7 و. دا اپلای کوم او اوکې کوم. وروستی کار چې موږ تاسو کوو، راځو په DHCP سرور کې نیټورک برخه کې، دلته موږ سره مخکې ګریډو دا ریمو کومه، موږ راځو دلته څه کوو؟ اډ برخې ته راځو، ادرس ورته اډ کوو. سیده نیو DHCP نیټورک هغه اډ کوو. موږ ادرسونه الریډي جوړ کړي، دلته موږ سره په پل کې شته 192.168.7.1. سیده او سبنیټ ماسک سلروي. سیده CIDR دې په خوا کې ګیټ وی به موږ سره څوي، البته دلته نیټورک راځي. سیده 0 او ګیټ وی به موږ سره وي 192.168.7.1. دا به موږ سره ګیټ وی او نیټ ماسک به څوي موږ سره 40. دا اپلای کوم، دا اوکې کوم چې څو ما سره دویم DHCP سرور چې د هغه ګریډ څه. سیده اوس چې کوم کسان له دې بریج سره وصل کېږي، له دغه رینج څخه به چې کېږي هغو ته IP ادرس سپارل کېږي. IP DHCP سرور DHCP ته که راسم، ګورئ هغه هغوی ته به له کوم رینج څخه IP ادرس سپارل کېږي؟
د دې نېټورک څخه صحیح ده. او دغه ډي سي پي به ورته ادرس ورکوي بریج 2 ته. بریج 2 کې موږ سره کوم کسان دي، کوم پورټونه دي موږ سره؟ ایترنیټ 4 ده البته، او ایترنیټ 3 ده.